السلام علیکم. زه د ملکنډ ایجنسۍ نه راغلی یم. محمد نظیر مې نوم دی او دا دغه ما په یوټیوب باندې کتلی د دوی پروګرام، نو ما ته ډېر زیات تکلیف و د 2-3 میاشتو نه. MRI مې کړې وې، اکسرای مې کړې وې، نو زه ډېر زیات وګرځېدم خو لکه دغه مې نه وه شوې. نو دوی سره خو ما 2 ورځې تېرې کړې، پرون او نن. نو د پیله نه خو ډېر بهتر محسوسوم او انشاءالله بهتر به یې هم، ځکه چې دوی دا کوي نو دا به ښه اندازه ښه طریقه باندې کوي او انشاءالله چې څونه دې مریضان دي نو کوشش وکړئ دوی سره رابطه وکړئ، راشئ او دوی سره خپل دغه وکړئ. انشاءالله ډېر کسان سره ښه شو. دلته کې موږ واورېدو د کسانو نه، کوم چې مخکې راغلي وو د هغوی نه هم واورېدلي دي او ډېرو کسانو سره موږ راورېدلي چې دوی دا طریقه کار چې دی دا صحیح دی او ټول خلک یې دغه کوي هم. او دلته چې کوم موږ رش ولیدو، کوم کسان چې راځي، کوم چې بهر ناست دي او کوم چې پیشنټان مریضان دي دننه، نو ډېر زیات رش دی او ډېر زیات طریقه کار یې هم صحیح دی او ډاکټر صاحب په خپله باندې هم ډېر تابعدار او اخلاقي انسان دی. السلام علیکم.